Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear viewer. The nucleus पेलना part मंग study करा the nucleus part second के जमंग सरा part of the nucleus पार्टी. Parts of the nucleus among sara nuclear membrane, nucleolus, nucleoplasm and chromosome. Number first, nuclear membrane. It is also called nuclear envelope. The nuclear envelope envelope lipafe thawai. The kar da the lipafe kar sara the lipafe kar da chida yaw sis cover kawal. Hamda kasha nuclear membrane se she cover kara rahe. Nuclear membrane da among sara وال دی او دی وال نیوکلیر ممبرین دا دننه نیوکلیس دا ایسه څه کړي کور کړي دا نو د نیوکلیر ته نیوکلیر انویلپ ولې وای چې د کار دی کورینګ اف د نیوکلیس. د اوټر ممبرین اف د نیوکلیس از نیوکلیر ممبرین which separate nucleus from the cytoplasm in the eukaryotic organism. په پروکریاټس کې خو نیوکلیس تروشتنه دا زمونږ سره یوکریات شو او په دې کې دا نیوکلیس دی دې ته وایي نیوکلیر ممبرین او نیوکلیر ممبرین څه چل کړی او دا زمونږ سره سایټوپلازم. نو نیوکلیر ممبرین زمونږ سره سایټوپلازم د چا نه سپریټ کړی دی د نیوکلیس نه سپریټ کړی. نو کبه ام سی کیوز کې راشي چې نیوکلیس د چا په ذریعه د سایټوپلازم نه سپریټ دی نو نیوکلیس د نیوکلیر ممبرین په ذریعه د سایټوپلازم نه سپریټ دی. Got it? Another point, nuclear membrane is actually nuclear envelope which consists of two membrane. Nuclear membrane زمنګ سره سو والدي دو والدي او دا زمنګ سره envelope دی او envelope کار دی covering. نو صحیح شه دا دوه ته په یو ځای باندې وایي nuclear envelope. Nuclear membrane is combinedly known as nuclear envelope. So دا زمونږ سره دی نیوکلیر انویلپ. د نیوکلیر انویلپ کار دا دی کورینګ د نیوکلیس یا ټو پروټیکټ د نیوکلیس فرام د سایټوپلازم یا ټو سیپریټ نیوکلیس فرام د سایټوپلازم. Got it? Another point. The outer is continuous. The outer membrane is continuous with the rough endoplasmic reticulum and the inner membrane encloses the nuclear content. دا زمنګ سره د نیوکلیس دوه والز دي منګه سوي ویلو چې دنه بهر رف انډوپلازمیک ریټیکولم د سالټیږي به سموث دي به ګلجی باډي دي. نو رف انډوپلازمیک د چا سره کنټینیو دی نیوکلیس بهرنی وال د رف انډوپلازمیک ریټیکولم سره کنټینیو دی او دننی وال څه چل کړی نیوکلیر کنټینټ close kari. Got it? Another point, these membrane are not continuous which closes some space known as nuclear pore. دا membrane مکمل لا نه دي داسې space دی پکې په منځ کې او دې space ته وایي nuclear pores ورته وایي nuclear pore. صحیح شو. نو زمنګ سره دا والز چې کوم دي دا کنټینیوس نه دي په دې کې سیپریشن دی د سیپریشن ته وایي نیوکلیس پور او د نیوکلیس پورس کار دا دی ټو ایکسچینج مټیریل بټوین نیوکلیس اینڈ سایټوپلازم. Got it? د نیوکلیر پور کار دا دی چې د ایکسچینج کې مټیریل د چا ترمنځ د نیوکلیس او د سایټوپلازم ترمنځ. بل زمنګ سره سیکنډ پارت دی نیوکلیوس. It is dark stained body within the nucleus and it is without any membrane boundary to separate from the rest of the nuclear material. موږ ویلو چې nucleus of nucleus is known as nucleolus. دا زمنګ دی نیوکلیولس او دا ډارک سټین دی. ډارک سټین مین ډارک کلر دی او ورته د کار سره د دنه ممبرین نه دی تاو د نیوکلیر مټیریل نه د وال په ذریعه سپریټ نه دی. There may be one or more nucleolus in the nucleus. ځینې داسې باډي دي داسې ارګینزم دي چې د هغې په سیل کې ون نیوکلیولس دی ځینې داسې دي چې په هغې کې مور دین ون نیوکلیولس دی. Got it? The ribosomal RNA synthesize and also store in it. دا زمنګ سره نیوکلیولس په دې کې RNA مین رایبوسومل RNA په دې کې سینتیسایز کیږي as well as store کیږي. ډبل اس مین سینتیسایز اینڈ store. So the nucleolus کار دا دی رایبوسوم فارمیشن as well as store on this. Got it? Another, it is composed of two regions. The peripheral granular area composed of precursor of ribosomal unit. کوم چې بهرنۍ حصه د پیریفرل نو دا زمونږ سره ګرینولر ده په دې باندې د رایبوسوم سمال یونټس موجود دي او د سنټر دا زمونږ سره زه لاین امیجنری لاین باندې ریپرزینټ کوم دا زمونږ سره داسې ډاټ کې دي نو دا پیریفرل ریجن دی او د باندې ساټي دي رایبوسوم مټیریل چې کوم سنټرل حصه ده نو هغې کې لارج یونټ اف مالیکول دی سنټرل حصه ده په دې کې زمونږ سره RNA او DNA سره
present دي RNA and DNA په چا کې present دي په دې کې present دي. Got it? Another nucleoplasm, it is colloidal mixture of organic and inorganic salts and iron. nucleoplasm دا زمنګ سره دی nucleus دا زمنګ سره nucleolus دی د دې ترمنځ چې دا کم سپیس دی دې ته وایي nucleoplasm. او د nucleoplasm کې څه دي organic and inorganic materials او ions دي. په organic هغه ته وایي چې carbon, hydrogen and oxygen derivatives او inorganic without carbon and hydrogen. صحیح شو. نو زمنګ سره په دې کې organic او inorganic materials او ion موجود دي. It serves as a matrix in which nucleoprotein complex chromatin is suspended. nucleoprotein څه ته وایي کوم پروټین کمپلیکس را دی په نیوکلیس کې نو دا زمنګ دې ته کروماټن هم وایي او دا زمنګ سره په نیوکلیوپلازم کې سسپند وي ځوړن وي. دا زمنګ سره نیوکلیوپلازم دی په دې نیوکلیوپلازم کې دا د سره ځوړن وي. صحیح شو. دې ته کروماټن و د کروماټن نه څوک جوړیږي نو د کروماټن نه زمنګ سره کروموسوم جوړیږي. ټیک شه. او نیوکلیوپروټین ورته د دې وجه چې دا یو کمپلیکس پروټین دی. سو په دې کې نیوکلیوپروټین موجود دي. نیوکلیوپروټین کمپلیکس پروټین دی او نیوکلیوپروټین د چا نه جوړ دي د نیوکلیک ایسډ نه پلس پروټین چې رايو ځای شي نو د دې نه نیوکلیوپروټین جوړیږي. نیوکلیک ایسډ زمنګ سره سری DNA and RNA چې کله د DNA یا د RNA سره پروټین اټیچ شي نو دې ته زمنګ سره وایي نیوکلیوپروټین. او دا په څه کې اټیچ دي ځوړن دي په نیوکلیوپلازم کې او دې ته کمباین دی وایي کروماټن. ګاټ اټ. او د کروماټن نه به څه جوړیږي chromosome and ribosome is also made up of nucleoprotein complex. It also serves as a storage place for enzyme. په دې نیوکلیوپلازم کې زموږ سره انزایم موجود دي. را میټیریل نیډډ پر DNA کم میټیریل چې د DNA لپاره ضرور دي هغه هم پکې موجود دي. ریپلیکیشن لپاره and synthesis of RNA او کوم سیزونه چې د ضرور دي RNA د دې نه بغیر سینتھسایز کیږي نه نو هغه هم په چا کې موجود دي په نیوکلیوپلازم کې. ډایګرام دلته موږ سره ورکړی دی. دا زموږ سره دی نیوکلیئر پورز. ګاټ اټ. او دا زموږ سره دی نیوکلیس اپ نیوکلیس نیوکلیولس. او دا زموږ سره دوه وال دي نیوکلیئر انویلپ ورته وایي. او دا زموږ سره هغه نیوکلیوپلازم ارګینیک انارګینیک آین پکې موجود دي او دې ته کروماټن مټیریل ورته وایي. او کروماټن مټیریل د څه نه جوړ دي د نیوکلیوپروټین نه جوړ دي. ګاټ اټ. So زمنګ اوس ټاپک دی کروموسوم. During cell division chromatin material is stained as dark thread like structure known as chromosome. چې کله زمنګ سره cell division کیږي نو دا کروموسوم کروماټن material دا condense like structure black stained وي dark stained وي او دا یو ځای arrange شي او دې ته موږ کروموسوم وایو. got it. Under a microscope chromosome appear to be made up of arms and centromere. دا په مایکروسکوپ کې موږ ته داسې ښکاري چې arms نه جوړلای او د سنټرومیر نه دا زموږ سره سنټرومیر دی دا سنټرومیر دی او دا دواړه arms دي arms. صحیح شو. نو په مایکروسکوپ چې کله موږ د کروموسوم سټډي کوو نو موږ ته پکې سنټرومیر او د دې نه علاوه arms په نظر راځي. Centromere is a place on chromosome where spindle fiber are attached during cell division. Centromere کوم ځای دی دا زموږ سره سیل دی او دا زموږ سره کروموسوم دی. نو د سیل ډیویژن کې به موږ څه ویلو چې زموږ سره به سپینډل فایبر فارمیشن کیږي او چې سپینډل فایبر به د چا سره اټیچ کیږي د سنټرومیر سره به اټیچ کیږي. نو د سنټرومیر مین کاردار په سیل ډیویژن کې او سیل ډیویژن کې د سره سپینډل فایبر اټیچ شي او کروموسوم څه ته ډیوایډ شي دوه ته ډیوایډ شي او اپوزیټ پول ته بځي. نو زموږ سره د سپینډل فایبر اټیچمنٹ د چا سره کیږي د سنټرومیر سره کیږي. each chromosome consists of two identical chromatid held together at a point کاینټوکور اور سنټرومیر. دا زمونږ سره کروموسوم په دوه عام باندې مشتمل دی او وردا کم حصہ باندې چې دا دواړه یو دي دې ته کاینټوکور هم وایي یا ورته سنټرومیر هم وایي. Got it? Chromosome is composed of DNA and protein. DNA او پروټین باندې مشتمل دی او دا خبره موږ وکړه چې دې ته نیوکلیوپروټین او دا زمونږ سره کمپلیکس پروټین دي. All the information necessary to control the selectivity is located on the chromosome locus in the form of gene which are transferred from one generation to another. اوس زمونږ سره په locus څه ته وایي. Locus is the place on which gene is present. صحیح شو. زمونږ سره په کروموسوم locus موجود دي او په دې locus باندې جین موجود دي او د جین کار دا دی انفارمیشن سٹور کول انفارمیشن ټرانسفر
کول انفارمیشن د یو جنریشن نه بل ته ترانسفر کول د جین کار د جین په چا باندې سٹور کیږي په لوکس او لوکس په چا باندې پریزنټ په کروموسوم د نمبر اف کروموسوم ان ال انډیویډوال اف د سیم سپیشیز ریمین کانستانت جنریشن افټر جنریشن د دې مطلب دا دی چې څونه کروموسوم دي دا د یو نسل نه د بل نسل پورې کانستانت وي هیومن باډي کې به 23 نمبر اف کروموسوم pair 23 number of pair chromosome به پکې constant وي total number of 46 chromosome به په هر یو human کې constant وي abnormality can be اکر کېدې شي او chromosome number به د normal human د لپاره 46 وي دغه شان د نور ارګانیزم د لپاره به chromosome number generation to generation constant وي diploid and haploid number of chromosomes ته وای زمنګ سره diploid number total number of chromosome is known as diploid number and half number of chromosome is known as haploid number of chromosome got it total number of chromosome څه مطلب دی په انسان کې 46 په هیومن کې 46 chromosome دي 23 د pair دی پکې نو دا 46 د diploid دی او دا 23 د haploid دی نو haploid is half number of chromosome pair number of chromosome and diploid is total number of chromosome that's why chromosome appear same number from generation to generation په مین کې 46 number of chromosome دي 23 پکې n number of chromosome دا شان چمپینزي کې 48 24 پکې پیر دي اونین کې 16 8 پکې پیر دي وارډن پی کې 14 7 پکې پیر دي پپرا کې 26 13 پکې پیر دي ډروسوپیلا کې 8 اور 4 پکې پیر دي پوټیټو کې 48 او 24 پکې پیر دي او دین علاوه په پیګن کبوتر کې 80 ټوټل اور 40 پکې پیر دي دلا کروموسوم دی پارت دیزی ته وای ټیلومیر صحیح شو دا بر عام زمنګ سره شارټ عام دی او دا لانګ عام دی دا شارټ عام دی او دا لانګ عام دی دا سنټرومیر دی او دا کرومېټډ دی اینڈ دا هم ټیلومیر صحیح شو امید دی چې ویډیو مو خوښ شوي که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ټلۍ نشان ووهئ دې لپاره چې زمونږ نوي ویډیو زر تر زره تاسو ته در ورسي Thank you. Goodbye.